نور تاسو لیدې شې چې دی وخت موږ ترماس لرو تر دې لوټې ته بدن نه باد ترماس نو ملو سبو تالو والو ته برباد گلستہ کرنے کو ایک ہی الو کافی تھا برباد گلستہ کرنے کو ایک ہی الو کافی تھا ہر شاخ پہ الو بیٹا ہے انجام گلستہ کیا ہوگا منوالو دا مردان خار کی حاضر شوی ما کتا سو دل تا کیو گورے نو دیر برا حالات تی عمران خان تا ہمونگا خپل غگ را سولی خو وی نا کارخانے میں توتی کی صدا کون سنے زمونگا چاو ری دا دمرا برا حالات دی چے خلق دخپی کے خودو زین نشتا دے دل تا کی مونگ سر سمشران موجود دی دا دی حکومت حوالی سر بدی سر یسو خبری اتری کو ما شمان لوی نر خزی را غلی دی خو گرمی دا و حالات دمرا خراب دی چے یکینن چے مونگا تاستا خپل غگ صحیح طریقے سر در اون من دا امریکی غلامی نشو کولے یو سړی چې خپل تزوی غلامی دغه نشي ادا کولی موږ د خان صاحب نه په دې خوشحاله یو ته خپلې میناګان پیګانو نه او دا ټول عوام کې روتي یا زنانه واړه ماشومان او غټو نو دا صرف ته عمران خان په آواز روتي دي او ان شاء الله دا ملک په اسلامي او اسلامي به پاتې کیږي موږ سره دې وخت کې وړې راخېسته ګوډې موجوده ده د دې ګوډې نه بم ته پوسونه کوو چې دا سره راغلی السلام علیکم عمران خان جلسے راغلی خیر خودی عمران خان تس پیغام ورکے عمران خان تس پیغام ورکے پاپا تا مگورا نور ویڈیو گانو سر با آزیری گو مونگ سر اسے جو نور علم خان چکا پا کیوں تو وہاں زن شمالی تو آیا تو آیا یو کا صرف نارا ہوا ہاں ٹھیک شد نور علم نور علم نور علم نور علم دو سپیشل لوٹی نور علم ترسی خواہ علیکہ زپا دے خپا کی گم یو بخنا یو ستاسونا چکم دے یو بخنا غوالا ما یو ریکویست در تکو ما چی لوٹی تا بنن نباد ترماس وای خواہ نور علم خپا کی گی نور علم سیب خپا کی گی خواہ نور علم مخبی وطن دے سوک لوٹا دا غبا لوٹا ہی سوک چی دے قوم سرا سوک چی دے ملک سرا مینے لری محبت لری اگبا نور علم تا لوٹا ہوئی چاو تا لوٹا ہوئی نوی علم چا نور علم خان تا لوٹا ہوئی نوی لگو بخبل لوٹا ہی تاسو لوټی تار سو ویلی شي زبو تک نن نباد تر ماس ویما بس یو زور باندې مړیم بس یو ماتا قدر دان دے بس یو زور باندې مړیم بس یو ماتا قدر دان دے